بسم الله الرحمن الرحیم. صفدر حسین د افریدی هب اف لرنینګ یوټیوب چینل نه د MS Excel 2016 د نیکسٹ ویډیو سره حاضر دی. لاست ویډیو کې مونږ نورمال ټیبلز باندې خبرې کړې وې. نن د مونږ ټاپک دی پایوټ ټیبل. پایوټ ټیبل انتهایی امپورټنت ټاپک دی. دا کېدای شي مونږ په 3 ویډیوز یا په 2 ویډیوز کې کمپلیټ شي. نو زه کوشش کوم چې څومره زیات سټف په کوم ویډیو کې راولم. نو زه به آی ویل ټرای مای بیسټ. صحیح دوخه د مونږ سره نورمال ټیبل شي وي هغه فل فارم کې تورا ډیټا درکوي، فکس سایز وي هغه، او د مونږ سره پایوټ ټیبل چې کوم دی هغه فلیکسیبل وي او بل دی سمرایز ډیټا تورا درکوي. سمرایز ډیټا مطلب څه دی؟ کدل ته تاسو وګورئ دا مونږ سره یو نورمال ټیبل دی. پتا کې مختلف آیټمز دي چې خلک سیل اوټ کوي په مختلف سټیز کې. صحیح دو. نو دا وګورو ټول ریکارډ د مونږ سره ایٹ وانس راغلی دی. خو که زه چېرته پایوټ ټیبل دی جوړ کړم نو هغه مونږ سره ډېر فلیکسیبل به وي. هغې کې به مونږ سره ډېر مطلب سمرایز فارم کې ټول ډیټیل موجود وي د هغې په تھرو باندې. نو طریقه کار څه د پایوټ ټیبل او رولز یې څه یي؟ رولز یې دا دي چې پایوټ ټیبل کې به تاسو سره امټي ریکارډز نه وي، یعنی امټي روز به نه وي، امټي کالمز به نه وي تاسو سره. صحیح شوله؟ دا یې اولنی رول دی. بل دی چې کله هم تاسو پایوټ ټیبل جوړاو نو چې کوم نورمال ټیبل دی د هغې په ریجن کې چې چېرته هم وي تاسو به جست کلیک وکړو. لکه ما دلته په د اصغر خان باندې دلته کلیک وکړو نو مطلب ریجن مونږ له راغللو. بیا به څه وکړي انزرټ ټیب کې دننه پایوټ ټیبل تاسو سره آپشن دی. دا چې څنګه مونږ کلیک کړو نو مونږ سره به یو وینډو کولو شي. وینډو کې به مونږ نه څه وغواړي؟ زوی غواړي چې چېرته ته جوړول غواړي او دا انټایر ډیټا به تاسو سره سلیکټ شي. صحیح ده. نو ګورو ما دلته چې څنګه کلیک وکړلو د مونږ سره دا یو وینډو کولو شوله. او که تاسو وګورو دا مرچنګ چې کوم اینډز دي دا مونږ سره ګیر چاپیره ډیټا نه لوړل. صحیح شوله؟ مطلب چې کوم د مونږ سورس دی هغه یې راوچات کړلو. دلته ګورئ دلته ته صحیح چوز د ډیټا یو وانټ ټو انالایز، مطلب چوز ډیټا الریډي چوز شو اتومیټیکلی دو چوز کړله. بیا صحیح چوز ویر یو وانټ د پایوټ ټیبل ریپورټ ټو بی پلیس، یعنی مطلب چېرته تاسو پلیس کول غواړو پایوټ ریپورټ چې کوم د ټیبل دی. صحیح شوله؟ نیو شیټ باندې هم تاسو کولی شو، په ایگزسټینګ ورک شیټ هم کولی شو. نو زه په ایگزسټینګ ورک شیټ باندې کوم. نو دلته چې څنګه کلیک کوم ګورو لوکیشن د مو سره انیبل شو. په دا لوکیشن کې به دلته جست سنګل کلیک وکړي. سنګل کلیک چې وکړي بیا به دلته تاسو په شیټ کې چې هر سیل د خوښ وي هلته به کلیک وکړي نو د اغزي لوکیشن به دا راوچات کړي. دا یې راوچات یې کړلو. صحیح شوله؟ K2. نو اوس که زه اوکې کوم ګورو د مو سره به دلته یو 2 ټیبز هم راشي ایکسټرا. صحیح شوله؟ د پایوټ ټیبل بیا هغه وي، په هغې کې به مونږ خبرې کوو. نو ګورو چې څنګه ما اوکې کړلو دلته یې مو سره ودلتو انالایز او ډیزاین 2 ایکسټرا ټیب هم راغلو او دا د مونږ سره پایوټ فیلډز راغلو. پایوټ فیلډز دي شی دی مونږ سره مطلب د نورمال ټیبل چې څومره یې مونږ سره کالمز دي دا ټول کالمز دي تاسو سره په سیریل کې دا یې راغلل. نیکسٹ د مونږ سره ګورو دا لوکیشن دی دغه ځای نه به سټارټینګ اخري چې کوم مطلب مونږ اپلای کوو دی کې. دلته مونږ سره چې کوم فیلډز دي د پایوټ ټیبل هغه په 4 پورشن کې ډیوایډ شوي دي، یعنی روز کې، کالمز کې، ویلیوز کې، فلټرز کې. صحیح شوله؟ نو یعنی د دغه په تھرو باندې دا اصل کې د کوالټي دو چې د په تھرو باندې مونږ کسټمایزیشن کوو، یعنی روز کې رو وایز ته کومه ډیټا کتل غواړي، کالم وایز کومه ډیټا کتل غواړي، او ویلیوز د کومو ډیټا ته کتل غواړي. صحیح شوله؟ نو لیټ سپوز چې یو کس وي چېرې مونږ له مطلب روز کې سیلز چې څومره هم شوي دي هغه د یا روز کې د مونږ له سیټیز چې څومره هم دي هغه د مونږ له شو شي. نو جست دا به د دغه نه کلیک پریس ونیسي، ډریګ به کې دلته به روز له ډراپ کې چې څنګه مو ډراپ کړو ودلته رو لیبل د مونږ سره راغللو. دلته 400 د کوهاټ، مردان، پېښور، ثوابي دا مونږ سره راغلو. ودلته مطلب ریپیټیشن شوي دلته دوی ته په ایٹ وانس مطلب شارټ کټ طریقې کې راوستل. اوس یو کاسي چې مطلب په کوم سیټي کې چا مطلب نیمز چې کوم دي هغه سیل کړی دی نو هغه نومې د روشي مونږ په کالمز کې. نو ګورو چې په کالم کې زه دا نیم زرولم، نیم باندې به کلیک پریس ونیسي، ډریګ به کې کالم کې به دلته راولي. نو چې کالم کې څنګه مو راوستل دلته وګورو د مغز نه موږ سره کالم لیبل هم راغلو، انور مقصود او اختر د څومره چې موږ سره کسان دي دا ټول دلته موږ سره راغلل. اوس یو کاسي چې مطلب د 2 سیلز د مونږ سره راشي نو ګورو سیلز به څه وکړي؟ سیلز د مونږ سره اصل کې ویلیوز دي. ویلیوز چې څومره هم دي نومریکل ډیټا هغه مونږ ویلیوز کې ډیل کوو. صحیح ده؟ نو ګورو سیلز چې څنګه ډریګ کوم دلته ډراپ کوم نو دلته د مونږ سره هر کس مختلف چې کوم سیلز دي هغه راغلل. صحیح ده؟ اوس ګورو دلته تاسو 400 کې انور مقصود څومره سیل کړی دی؟ 1,70,000 روپۍ سیل یې کړی. صحیح شوله؟ نو ګورو اوس که زه دا ډیټیل کتل غواړم چې دا په کومه طریقه د 1,70,000 سیل کړی دی نو جست ډبل کلیک پې کې
چې ډبل کلیک په یې کې د سلیکټډ چې کوم تو شیټ ته دینه دی له یو ایکسترا شیټ جوړ کی په هغه کې به تاسو د انور مقصود چې کوم سیل کړی دا غټول به تر وځي صحیح شو. ګورو مو دا ډبل کلیک کړو چې ډبل کلیک مې څنګه کړو نو ګورو انور مقصود په 400 کې څومره سیل کړی دی. ګورو دا ډیټس د موږ صحیح نخ کوي ځکه چې کالم سایز وړو کوي دا مو غاټ کړو نو ټیک شولو. اوس ګورو انور مقصود څه کړی سی پی یو او هارد ډرایوز دای سیل اوټ کړی دي چې ته سیل اوټ کړی په 400 کې صحیح شولا. نو څومره کړی دي د سی پی یو چې کوم دی هغه 15 دونه په 13000 کې واوا نو 65000 روپے هغه شولې او دا رنګ هارد ډرایوز 15 دونه په 7000 روپے ریټ ونو 1,05,000 دا شوي صحیح شول. نو ټوټل د موږ سره 1,70,000 روپے شوي. تاسو کې کنفرم کاونو ګورو دا دوړه سلیکټ کا چې څنګه سلیکټ کېدل ته تاسو په سټیټس بار باندې کوو ګورو سم د موږ سره راغلو 1,70,000 روپے دای رغلی صحیح شو. مطلب مون کنفرم کړل. نو دا شیټ تاسو رائټ کلیک دلته ډیلیټ کولای هم شو او ډیلیټ مې کړلو بیا پایوټ ټیبل لروشه تاسو نور هم داسې کولای شو. د 400 ټوټل سیل د موږ څوره د ګورو لاست لروشه دلته ټوټل دو تاسو لا ګرینډ ټوټل در کړی دی کولم وایز هم در کړی رو وایز هم در کړی صحیح شو. نو ګورو رو وایز د موږ سره ګرینډ ټوټل په 400 کې څوره شوی 4,19,400 روپے دا سیل شوی. نو څنګه شوی په 400 کې دا به جست دلته به ډبل کلیک کې چې ډبل کلیک کې ایکسترا شیټ کې تاسو راځي کولو شولو. نو زه اوس ګورو تاسو لا خایم چې په 400 کې څنګه د موږ سره دا سیل شوی دی صحیح. نو ګورو په 400 کې سی پی یوز هارد ډرایوز او دا رنګ ماوس سی ډي روم یو اس بي سپیکرز ال ای ډي کیبورډز د هر څه سیل اوټ شوی دي. دغه کسانو سیل اوټ کړی دي په 400 کې او دای موږ سره کوانټیټیز دي او دای د موږ سره پرایسز دي او د موږ سره ټوټل دا سیل شوی صحیح شو. نو دا سیل ګورو کزه دغه نه ډریګ کم تر دغه پورې سلیکشن مې څنګه وکړو. نو لاست کې تاسو په سټیټس بار باندې چک کو موږ سره په سم کې راغلی 4,19,400 بالکل مطلب د موږ د پایوټ ټیبل چې کوم ریپورت ته 4,19,400 او ماغه د موږ سره راغلو صحیح شو. نو مطلب مختلفو طریقو باندې تاسو دا رینج کولای شو. ای وندا که اوس تاسو سوچ وکړو نه موږ سره دا ټیبل چې کوم د موږ د لګ وګت شوی د صحیح نخ پورې ځکه چې موږ سره کالم زیات دي روز کم دي صحیح. نو زه دا سه هم کولای شم چې دا سټیز چې کوم د موږ صحیح دا کالم وایز کم او دا نیمز چې کوم د موږ صحیح دا رو وایز کم صحیح. نو دا به څنګه کوم دا به جست ایکسچینج کو تاسو سټیز ګورم او براو خجول کالمز ته چې کالمز ته مو خجول سټیز د موږ کالمز کې راغلو او نیمز مو ډریګ کړو دلته مې پروس کې ډراپ کړو صحیح شو. نو ودل دوز د موږ چې څومره رولېبل دی هغه د نیمز داشول او سټیز چې کوم دی موږ سره کالم ولا شول صحیح. نو انور مقصود 1,70,000 روپے دا 400 کې سیل کړی په کوهاټ کې 91,000 کړی مردان کې 63,500 کړی چې کوم تاسو ویریفای کوو جست ډبل کلیک کا ایکسترا شیټ کې به هغه کولويږي دلته به تاسو لا ویریفای کوي صحیح شو. تاسو بیا وسه کنفرم کولای شو صحیح. نیکسٹ پدې کې موږ سره ګورو نور هم آپشنز دي که یو کاسي چې پایوټ ټیبل چې کوم د فیلډز دي دا ایسه کول غواړم د دغه ځینې ډریګ کا او پاسې بوزا دا رنګ دغه ځینې ډریګ کا او پاسې بوزا دا رنګ دغه ځینې ډریګ کا او پاسې بوزا صحیح شو. اوس یو کاسي چې اسه مثال د مو نیمز په کور دي چې کوم نو مو مطلب سیل کړی دی هغه په روز کې نو مو روز کې د بیا وروستل او کوم آیټمز سیل کړی دي نو هغه د کالمز کې روشي نو ګورم کالمز کې هغه وروستل او پرایسونه یې سو نو ګور پرایس مو په ویلیوز کې راوچول صحیح شو. نو ګورو انور مقصود چې کوم د سی پی یو او هارد ډیسک د موسی سیل کړی دي او دومره روپوي سیل کړی دي او دا رنګ ګور ازغر د موسی هارد ډرایو کړی دی هر کس ډیټیل تاسو سره راغلو صحیح شو. مختلف او دا رنګ کوانټیټیز کته سر واستل غوړي آیټمز د ختم شي او کوانټیټیز تر واستل غوړي دا راولا ای وندا چې دوه هم ورستای شي ګور کوانټیټیز دم روشي او پرایس د هم روشي صحیح شو. دوړه راغلو مختلفو طریقو باندې تاسو ایڈجسټمنټ کولای شو صحیح. نیکسٹ پدې کې موږ سره ګورو یو کاس وساسه مثال وایي چې موږ سره لکه اوس جست نیمز د شوشي او دا رنګ ویلیوز د دو شوشي صحیح شو. نو دای موږ سره ګورو د دو ویلیوز دی مطلب چې څومره دو سیل کړی دی هغه صحیح شو د پرایس والا صحیح. نو ګورو کا پرایس اسه مثال دا ګوري چې مطلب په څومره کوانټیټي کې پرایس شوی دی بالکل فل ټوټل فیګرز د موږ ته ماخای. نو ګورو دلته ډراپ ډاون آیکن دی دلته ویلیو فیلډ سیټینګ کې نه تاسو چینجز کولای شو. ګورو سه موږ سم خایله کازوي ته چې سم نه جست کاونټ موږ لارو کا اوکے کنه ګورو موږ سره کاونټ انور مقصود چې څومره 6 سیلز کړي ګورو کا پتا باندې ډبل کلیک کینې موږ سره خورا هم شول صحیح شول 1 2 3 4 5 6 صحیح شول 6 سیلز کړي. نو یعنی مختلفو طریقو باندې تاسو دا ایڈجسټمنټ کولای شو د پایوټ ټیبل او کاسه مثال ته بیا چې نه ټوټل سم د موږ لا شو شي دلته کلیک کا او ویلیو فیلډز راوشه سیټینګ لا په دې کې سم باندې کلیک کا او اوکے کنو سم د موږ سره راغلو صحیح. نیکسٹ د موږ سره په دې کې چې کله موږ پایوټ ټیبل اسه مثال دا فیلډ چې کوم دی تاسو سره د ختم شي د غزینانو دا او پاس هم تاسو ورستای شو څنګه ورستای شو دلته موږ سره ګورو انالایز دی او دلته موږ سره ډیزاین دی د دوه ټیبز دی موږ سره زه اصل کې انالایز کې جست تاسو له فلحال خایم فیلډ لیست په فیلډ لیست باندې ګورو زه څنګه کلیک کوم
باندې موسه فیلډ لیست دای کولو شولو صحیح شولا دې نه مخکې زه د انالایز نه مخکې په ډیزاین کې خبرې کوم نو ګورو که ډیزاین له ضرور شم په ډیزاین کې موږ سم مختلفې طریقې دي صحیح شوله زه څه کوم زوړ ټیبل اول راولم د انالایز په ترو باندې مو دا فیلډس کولو وکړل او نیمز کې کولمز کې د نیمز د موږ سره روشي او په سوري په روز کې د نیمز د موږ سره روشي او سیټیز د موږ سره کولمز کې روشي ویلیوز د هغې مطابق صحیح شوله اوس ګورو د کې موږ مطلب د ډیزاین ریلیټډ خبرې کوو ډیزاین کې تاسو څه شي کولای شو ګورو د ټیبل چې کوم سټرکچر دی مطلب فارمیټ دی هغه هم تاسو چینج کولای شو چې کوم د تاسو خوښ وي او دلته ګورئ موږ سره نور آپشنز دي رو هیډر مطلب دو چې کوم دا رو هیډر درکړی ګورو که ټیک دی یې کم نو رو هیډر د موږ سره ختمیږي دی کې صحیح شولو که ټیک ولګم رو هیډر د موږ سره روشي صحیح شوله دارنګې بینډډ روز ګورو که زه دلته دا ډیزاین چینج کم نو ګورو بینډډ روز مطلب څه دی اوس فلحال د موږ سره ټیبل نارمل دی یعنی ټول وایټ دی که بینډډ روز کې زه چیک ولګوم نو ګورو یو رو د موږ سره هایلایټ شوه بله لږ ډیم شوه بله هایلایټ بله لږ ډیم صحیح دو مطلب ریجن یې ویر کړلو صحیح دو ګورو که بینډډ کولم زه کم نو بینډډ کولم ودل دو کولمز کې ریجن دیر کړلو صحیح دو ګورو دا مختلف ډیزاینز کې تاسو چیک کولی شو کولم هیډر ګورو که کولم هیډر زه کم نو ګورو کولم هیډر دی موږ چې کوم هغه مارک کې هایلایټ کې صحیح شوله دارنګې ګورو رو هیډر دی رو هیډر که زه کوم رو هیډر هم د موږ سره مارک کوي خو فلحال په دا قدر کې ښکوري نه صحیح دو دلته نورمل د موږ سره ریپورټس دي دا اوس د موږ سره وګوره کمپیکټ فارم کې دی کمپیکټ فارم کې صحیح شو دا ریپورټ لیاوټ دی موږ سره کمپیکټ فارم کې ګورو که زه شو ان آوټلاین کوم نو ګورو لږ چینجز د موسب کې راغلو څنګه چینجز راغلو ګورو که کنټرول زیډ زه کوم دلته جسټ رو لیبل لیکلی دي او دلته کالم لیبل لیکلی صحیح شوله نو دا که زه کمپیکټ فارم نه وړم نورمل آوټلاین فارم نه نو چې موږ کوم ډیټا دو د هغې مطابق لکه اوس دلته به نیمز روشي او دارنګې دلته کالم لیول کې به سیټیز د موږ سره روشي صحیح دو ګورو مو شو آوټلاین چې څنګه کړل سیټي یعنی مو چې کوم سیټیز دی هغه دا دي او نیمز د موږ دا دي صحیح شوله یعنی موږ د ټیبل مطابق یې کړل صحیح شوله دلته د موږ سره آوټلاین فارم دلته ټیبولر فارم هم مطلب مختلف تاسو اپلای کولی شو د موږ سره ټیبولر فارم دی ریپیټ آل آیټم لیبل دا د موږ سره یو بل فارم دی او دارنګې ډو ناټ ریپیټ آل آیټم دا بیل فارم دی موږ سره صحیح شوله مختلف آپشنز دي دغه نو ډیزاین ټیب کې موږ مطلب جست چې کوم دا سټایل دی او دا پایوټ ټیبل سټایل آپشنز دي دا وچېړل صحیح دو دا نور چې کوم د موږ سره ریپورټ لیاوټ دي بلینک روز دي او ګرینډ ټوټل شول د موږ سره او دارنګې سب ټوټل شول د موږ سره دا به موږ انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې ډسکس کوو صحیح شوله په دا ویډیو کې آی تھنک دومره ډېر و امید لرم چې ویډیو به مو خوښه شوي وي که خوښه وي لایک یې ضرور کو چینل سبسکرایب کو د یو دوست سره شیر کو په دا سره صبر حسین تاسو نه اجازه غواړي په اعظم سپارم الله حافظ